الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا وزير له ولا مشير له وحده لا شريك له ولا مثل له ولا مثال له وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ند له وحده لا شريك له ولا أول له ولا آخر له هو الأول والآخر والظاهر والباطن وحده لا شريك له ولا ولد له ولا والد له ونشهد أن سيدنا ومولانا وحبيب ربنا وشفيعنا وسيدنا وسندنا محمدا وسيدنا وسندنا محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا
أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتابه المجيد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد وصينا الذين أوتوا الكتاب من قبلكم وإياكم أن اتقوا الله. وقال النبي صلى الله عليه وسلم اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن أو كما قال النبي صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. درود شریف ہوئے. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم بارك على محمد وعلى آل. زمائی عزتمندو حاضرینو اوریدونکو مسلمانانو، نن اوم تاریخ د صفر المظفر 1445 هجری د سفر میاشت مبارکی زمونگا د مسلمانانو سبازی غلط خیالات دی چیر دا میاش دا درنه دا د پیریانو د دیوانو میاش دا وی پا دی میاش کی پیریان را کوزیگی بیا چې وی دا میاش ختم شي پیریان واپس زی. اوس خو الحمدلله خلق پوی شوی دی ډیر پخوا به دا وه چې دا میاش به ختمه شوله نو بیا به زمونږ د خویندو میاندو نیاګانو به جاروګانې راغشتې وي او د کوټو دا ګوټونه به جارو کول. ویروي دا پیریان چې واپس ځي نو ګوډ او شل پکې پاتې وي نو هغه به دې په جارو باندې ورولېږلو. خلکو خیالات که څوک به دې میاش کې مړ شو نو خلکو به وي دا پیریانو وژنلی دی. بیا به وی یاره وی مې په ملا چاپه ولیدله او مې په سینه چاپه لیدلې ده. دا خبره ځان له ده چې پیریان انسان وژنلی شي او که نه دا بېله خبره. حضرت سعد ابن عباده رضی الله تعالی عنه دا هغه باره کې دا یو خبره وه چې دا پیریانو وژنلی و او بیا د لاش غیب و بیا پیریانو دا شیرونه وی قتلنا رئیس الخزرج سعد بن عباده رمیناه بسهمین فلم نخطئ فؤاده. یره وی دو غشو باندې مویشته ری او زړه باندې مویشته ښه. بیا صحابه ګرځیدل یو ډیر خطرناک ځای کې راځوړن کړو. خدا ځان له خبره ده ان شاء الله په دې رواجونو باندې بیا
را روانو جمعو کې خبره کو او باید خلکو پکې دام یو منګړه تا واقعه پیش کړی دا چې د دې میاشتې په آخرنه هفته کې د الله حبیب خوشو او بیبیانو خوشحالی کی چوری پخ کړي وا دا خبرم غلطه ده او منګړه ده شریعت کی د دې خبرې اس حیثیت نشتا بلکې د دې میاشتې په آخره کې د الله حبیب بیمار شوی دی او دار روان میاشت چې هغې ته ربیع الاول وی د دې میاشتې په شروع تاریخونو کې د الله حبیب د دې دنیا نه رحلت کړی دی او انشاءالله بیا را روانو جمعو کې بیانو نن جمعه کې صرف په تقوا یو څو خبرې کوو چې تقوا وایي ستا او د تقوا فیدی څه شی دی هر سړی وایي یاره جی تقوا پکار ده تقوا څه شی دی او قرآن د دې نه ډک دی اللہ رب کریم قرآن کی دیرو زینوں کے دا تقوی حکم کرے واتقوا اللہ لعلکم تتقون ان اتقوا اللہ اے خلقو تقوی پیدا کی تقوی پیدا کی تقوی پیدا کی اوے دادا سے حکم دے دے امت تم اللہ دا تقوی حکم کڑے دے نو مخکینی امتون لم اللہ دا تقوی حکم کڑے ہو تقوی سے شیرے قرآن جو شروع کی ہوئی ہدن للمتقین اس دا تقوی ستا ہوئی امام فخر الدین رازی رحمہ اللہ یو عالم تیر دے آغوی متقی چاہتا ویلشی تقوادار وی من سلکا سبیل المصطفى ونبذ الدنيا وراء القفا وكلف نفسه الإخلاص والوفاء متقی چاہتا ہوئے تقوی سشیرے دنیا شاعت غرزول د دنیا نا مینا لرکول د دنیا محبت د زړنا اوخکل او د سردار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم په طریقو باندې تلل او د الله د طرف نه چې کوم وعده شوی دی پاغه وفا کول او اخلاص کول دې ته تقوا ویل شي یعنی مطلب څه د دنیا نه بی رغبتی دنیا سره مینا ډیره مکوا یو دنیا سره مینا ده یو د دنیا ګټل دی دواړو کې فرق دی پیسے گٹل حرام نری لس نسلو گٹا سل نظرو گٹا زرگونا عربونا کربونا گٹا دو دنیا گٹل دا حرام نری بلکہ حلال مال گٹل عبادت دے خود دنیا سر مینا چی منس پادرے قرآن پادرے دین پادرے دا پدے باندے اللہ خپکیگی وی دا سے مکوا دانا چٹول مرا دا پیسو گٹولو کی تیر شو مرگ رالو او دا اللہ دلبار تا خالی لاس روانی اے زدیر خلق میں ولی دلوینما پیسے پیسے خڑے ری لوبے ور سرکو بد قسمت داو
چې په دې دومره پیسو کې نه جومات جوړ کو، نه مدرسه جوړه کړله، نه یو داسې کار وکړو چې سبا دی مړ شي او د پسې اجر روان. فضولیاتو دپاره ښه ډېرې وي، دین دپاره نشته. دا څنګه مال؟ دا مال به په ده باندې وبال وګرځي. الله وی وابتغ فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض. اللہ وی وابتغ فیما آتاک اللہ الدار الاخرہ. اے بندہ تالا چی ما کم مال در کڑے رے پا دی بانی جنتو گھٹا، دی بانی دا اللہ رضا حاصل کا، دا اللہ تازان پا دی مال بانی نزدی کا. او هغه خپله غریبي بې وسي مه روا کننت پیسو سره لوبې کې. خو یو دور پتا داسې تېر شو چې یو نوړی پسې لیونی ګرځېدې، شلېدلې جامې دې په تن باندې پرتې وې، هریان وې چې اوس به وخورمانو ماښام لبس کېږي، د ماښامو د سبا د روټۍ دپاره فکر من وی. نن دل اللہ مال در کڑے دے نو آغا خپل غریبی مہیر واسن مستی در کرانشی. او لکا سنگا چی اللہ تا سرا نیکیو کڑلا تے وسدار او گرزولی تالے مال در کو نو تم دا اللہ بندگانو سرا نیکیو کا چی اللہ ز غریب مانو ماتا د غریبې درد معلوم دی. نن دې ربا مالدار کما وسدار دې کما نو ز بستا بندگانو سره امداد کوما. بہرحال تقوا دې ته وایي چې دنیا سره به مینه نه کې وګټه، مینه مه کوه او د الله د دین تابعداري کوه. او علماء وی متقی چاہت ویلی شی من اذا قال قال للہ و اذا عمل عمل للہ. متقی آغا انسان دے چاغا دخلینا کما خبر او باسی دا پارا دا اللہ، کمنس کے دا پارا دا اللہ، کا حج کے دا پارا دا اللہ، کا روجنوی دا پارا دا اللہ، کا خیرات کے دا پارا دا اللہ. اللہ وی فصلی لربکا. اے بندہ منس کے مالکا اتم الحج والعمرة للہ وَلِلَّهِ عَلَى النَّاسِ حِجُّ الْبَيْتِ. اللہ وی حج کے عمرہ کے نما دا پارا کوا، روجنی سے ما دا پارا نیسی، جہاد کے نمزما دا پارا کوا. نو متقی چاہتا وی چی دے کم کار کئی پدے کی غرض صرف رضا دا رب العزت وی، چی اے ربا تمانا پدے عمل بانے رضاش. امام شافی رحمہ اللہ ډیر قیمتی خبره کړې ده او دا خبره ازده کا. نن مونږه متقی چاته وایو؟ یو سړی منځونه ډیر کوي، یاره ډیر تقوادار دی. یو سړی روجی نیسي وی دا ډیر تقوادار دی. نا دے بانے زان پوئے گا دنے کے کولو لتقوی نوئی پوئے گے. نیکے کولو لچتا نفلونا تلاوتونا روجی نفلینی سے تویز متقیما نا
فعل الخیرات د نیکه کارونا تقوا نه ده، د ګناه نه ځان ساتل تقوا ده. پوه شئ؟ خل الذنوب صغیرها وکبیرها ذاک التقى. امام شافعی رحمه الله وی خل الذنوب صغیرها وکبیرها ذاک التقى واصنع كماش فوق أرض الشوك يحذر ما يرى لا تحقرن صغيرة فإن الجبال من الحصاد. ویواړ ګناهونم پرېدا، غټ ګناهونم پرېدا، دې ته تقوا وایي، د ګناه نه ځان ساتلو ته تقوا وایي. واړ ګناهونه غټ ګناهونه دا پرېدا، دې ته تقوا وایي. او دې ځمکه باندې داسې ګرځه لکه یو سړی دی او په یو پوله باندې روان دی، او د دې پولې دې طرف ته او دې طرف ته زغیدار بوټي دي. دې څنګه ځي؟ دې ځان راغونډي، جامې ځان پورې راینغاړي، په قدم قدم احتیاط احتیاط سره قدم علی. وی دغسې دې ته تقوا ویلی شي. عمر رضی اللہ عنہ نه دغسې یو سړي تپوس وکړو، امیر المؤمنین تقوا څه ته وایي؟ هغه امي سړی و، نه پوهېدو په ډېرو خبرو. هغه ورته وایي چې یو پوله باندې ځې او یو خوا بل خوا زغیدار بوټي وي، ته څه کې؟ وایي ځان پورې دا جامې راینغاړم. وایي دې ته تقوا وایي که؟ دا د دین اسلام لاره ده، الله ته تلې ده. یو طرف ته بل طرف ته ګناهونه دي، واړه ګناهونه، غټ ګناهونه، ښکاره ګناهونه، پټ ګناهونه. د بنده ځان راونغاړي دا ټول ګناهونو نه سترګې واړوي او دا ګناه د الله د رضا دپاره پرېږدي، دې ته تقوا وایي. او بیا یو ډېر عجیبه نصیحت دی، وی دې وړې ګناه ته سپک مه ګوره چې مړه دا وړه ګناه ده، څه خبره خو نه ده. نو موږ وایي زمړه وړه ګناه ده. علامه اشرف علي تانوي رحمه الله وی زمونږ د علماء دیوبند کې لوی عالم تیر دی. علامه اشرف علي رحمه الله وی نن ته په دې دوکۍ چې دا وړه ګناه ده. وی نه، دا وړه ګناه د غټې په ګناه کې وړه ده. ستا د تباهۍ دپاره دا وړم پوره ده، ستا د تباهۍ دپاره دا وړه ګناه هم پوره ده. موږ وایي چې دا وړه ګناه ده، نه، وایي دا وړه ګناه د غټې مقابله کې وړه ده. په دې غرض ډاډه مه راځه چې مړه دا وړه ګناه ده او ختمه به شي. بیا وی لا تحقرن صغیرة، وی دې وړې ګناه ته سپک مه ګوره چې مړه وړه ګناه ده ومې کړله. وی دا دومره لوی غر دا د څه نه جوړ دی؟ د وړو وړو کاڼو نه جوړ دی که؟ نو دا لوی غر د وړو کاڼو نه جوړ دی. نو دغه رنګې به ستا د ګناهونو غرونه د وړو وړو ګناهونو نه جوړېږي. ای د الله بنده، تقوا ځان کې راوله، تقوا ځان کې راوله، ګناه پرېږده. مونږ معنا کوو هدى للمتقین. قرآن کریم هدایت دے، رڼا ده چا لپاره؟ تقوا والا، پرهیزګار. پرهیز څه ته وایي؟ ستا شوګر دی، ته ډاکټر ته لاړې، هغه درته انسولین شروع کړ، ته په انسولین خوشې؟ نه، چې پرهیز دې نه کړی نه ښه کېږي. خواږه به پرېږدې که نه؟ که یو سړی وایي چې بس انسولین مې شروع کړی دی او خواږه م خوري، دی به ښه شي. زیاړی دی او دی غوړ استعمالی، دی به ښه شي. دوایي به م خوري خو نه ښه کېږي. دقه مثال دی چې ته قرآن وې، مونځ کې، روژه نیسې، حج کې، زکات ورکې
او گناہ نہ پریدے دا نیکی تال فیدا نہ درکے قرآن بالستا زندگی کے انقلاب راولی چی گناہ دے پریخوا قرآن سے وہی ہدل للمتقین رب العالمین ہوئے اے بندہ کزان کی داقیدی انقلاب راولے دا اعمال و انقلاب راولے دا اخلاق و کردار و گفتار انقلاب راولے نو گناہ پریدا کہ گناہونا کے نو آورا اللہ رب کریم ہوئے تا تباد قرآن کریم آغا نور زڑتا نخکتا کیگی گورا مذہب نن ملاوی گی مذہب علا ملاوی گی کلا خلق کوئی کنا یہ روئی پا خواب روجو کی دیر خوند ویس خوند نشتا خبر ٹھیک دا پا خواب خوند زکو چی خلقو با تلاوتو نا کول تلاوت بے کولو غیبت بے نکولی کنزل بے نکولی فلمون بے پکی نکتلا اس با روجو کی سخوند دی چتا ٹولا و رضا فیس بک تناسی و فلمون گورے تلڑو تناسی و جوارے کے بیا با روجہ کی خون راشی غیبتو نا کے خنداگانے کے نا دروجی خون با علم آسوسی گی چی گناہ پرے دے نو تقوی وی دیتا چی گناہ پرے دا گناہ نیکے دستا کمی وی خو چی گناہ در سرنوی گناہ دے پریخوی گناہونا انسان تباہ کئی او تانا گناہ شوے دا بیگا مولا درس کی تیر شو تراشد اللہ پا حضور کے او جاڑا ربا بیگا میں درس کی دا خبر کولا اللہ گناہ میں معاف کی دا دعا دا خدا نیمگڑے دعا دا من خم بدنام کری ہوئی دے دعا نمانی زتال تے منے نستا دعا تالا دعا چل ندرزی چی تالا چل ندرزی تے منے او چی مالا چل رزی زی نمان مجیبہ خبر منگو تاسو ٹول دا دعا کو اللہ گناہ میں معاف کا گناہ میں معاف کا دا دعا دا خدا دعا نمگڑے دا پورا دعا واورا اللہ گناہ میں معاف کا ربا گناہونا میں پنے کو بانے بدل کا فَأُولَئِكَ يُبَدِّلُ اللَّهُ سَيِّئَاتِهِمْ حَسَنَاتٍ اللہ وعدہ کرے دا وی زما دا سی بندگان شتا چی داغی گناہونا بز پنے کو بانے بدلو ما سبحان نو تقوی دے تو گناہ پریگے دا نبی علیہ السلام نصیحت کئی اتق اللہ حیث ما کنتا اے دا اللہ بندہ اللہ نہ یرے گے نو یوازی جماعت کے ناچے خلقوی دا خسڑے دے دا خلقو اڑاندی یوازی اللہ نم یرے گا چے خلقوی دا خسڑے دے او چے کور تلار شنو تانلوی ظالم بلنی کلش پراشی تانلوی ظالم بلنی نا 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 جماعت کی اللہ نہ یرے گے نو کور کی ملا نہ یرے گا دورزم اللہ نہ یرے گے نو شپیم اللہ نہ یرے گا دا خلق اڑاندم دا اللہ نہ یرے گے نو چے زانتئی نو ہم دا اللہ نہ یرے گا کل اللہ وی فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ فَإِذَا بَرَزُوا مِنْ عِنْدِكَ بَيَّتَ طَائِفَةٌ مِّنْهُمْ غَيْرَ الَّذِي تَقُولُ وَاللَّهُ يَكْتُبُ مَا يُبَيِّتُونَ اللہ وی زمادہ سے بندگان شتا خوال راشی جی اوہو زو خودیر دیندار ہے ما زو خدای ما خوچ استاد خوانا لاڑشنو اللہ وی ما تا پتا دا چش پیس کے تیرا کڑلا دا دل دے چسوے دروغ ویلی دی شپے پر ڈم توپ شراب زنا غلا جواری
بدعملی د مسلمان عزت لوټ کول حیا لوټ کول دې کې شپه تېره کړه او الله د خپلو بندګانو باره کې وایي یبیتونا لربهم سجدا وقیاما زما بندگان هغه چې د شپې ما ته جړاګانې کوي امن هو قانتا آناء اللیل ساجدا وقائما الله وی یو سړی ما ته ټوله شپه جاړي قرآن وی دا پشان دا هغه چا کېدی شي چې هغه شپې په ګناه تېره کړې ده ته خپله سوله او د الله د پیغمبر صلی الله علیه وسلم عادت طیبم دا د شپې با صحابه کرامو کورونو خوالت لو داغي حال به معلومولو چې زما صحابه کرام دې د شپې کوم اعمالو کې مصروف وي یو ورځ سحر رالو وی اے ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ ستا دروازے لبیگا درغلے ما اے ابو بکر تا قرآن کریم تلاوت کولو خستا آواز دیر ٹیٹو دا آواز دے لگ راتے اس کا اے عمر رضی اللہ تعالی عنہ ستا دروازے لبیگا درغلے ما تا تلاوت کولو ستا آواز دے روچتو دا آواز دے لگ مدم کا او ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالی عنہ تا خدا سے تلاوت کولو لقد اوطیت مزمارا من مزامیر آل داودا لکا سنگا چی داود علیہ السلام با تلاوت کولو د زبور تلاوت به خوش आवाज سره کولو او داسې تلاوت به کولو چې کله باغ تلاوت کولو دا مرغان او دا غروناونه بوټي با دا تلاوت اورېدو تا متوجي شوي کله بچاغ ساواغشت دی غرونو بوټو مرغانو بد الله نوم واغش سبحان الله ابو موسی قسم دې تا خدا سے تلاوت کولو سبحان الله نبی علیہ السلام بگرزیدو او زمونگا اے دا صحابہ کرامو پا مدینہ منورہ کی د شپې د ورځې د مسلمانانو د یهودیانو د کورونو په جنگل آسانه وا د ورځې نه خدا وا د مسلمانانو کورونو مخې به پاکې وي او د یهودیانو د کورونو مخکې به ډیرانونه پراتو او د شپې نه خبرداوا د یهودیانو د غیر مسلمو په کورونو باندې بس پیرواله پروتو د مسلمانانو د کورونو نه د قرآن د تلاوت نغمه بلندې دي نن زما د مسلمان د کور نه د شپې د سندرو आवाज را روان دي د رباب منګي आवाज را روان دي الله الله بهرحال نو تقوا ستوي گناہ پر خودل بہرحال اس چې تا کې تقوا رااله فائدہ به درته څه ملاويږي یو څو فائدې واورا یو فائدہ د الله وي ويرزقه من حيث لا يحتسب الله وی که تقوا در کې رالا گناهونه دې پرې خل نو رزق به پریمان در کوما سبحان نن موتا یو نوړې روټه پسې سر وهلې بر وهلې ته ځان کې تقوا را والا الله وی د رزق وعده مې کړې دا رزق به در کوما او الله وی تقوا ځان کې را والا چستا سمرا مخی بندی کله مونږ شو استاجی دم را لوکا تعویز را لوکا ساخ را لوکا ولی جی مخه می بندا یہ رجی چې کم کار تا لا سچو متاوان دے کم کار تا چې ورنږدې کېږم تاوان دے والله ډیره می مخه بندره پرې د سړیا د مولا په تعویذونو د مولا خپل مخه بنده د مولا سے پخپله مخه بند
د دې خلکو دا خیال دی چې په دې تعویذونو به دا ملک شړشم شي، چې په تعویذونو ملک شړشم کې مولیانو به وروره نن سبا ټول نوابان وي، دا مولیان دا به ټول نوابان. ایو سړی بل نه تپوسو کوئی ستا پلار څه نام؟ هغه ورته وایي چې یعقوب. بیا ورنه تپوسو کوئی ستا د پلار څه نام؟ یاره وایي چې زما د پلارم یعقوب نامه ده، خو دومره اوږده نه ده، دومره اوږده نه ده. مونږ دا نه وایو چې تعویذ کې به اثر نه وي، برکت به نه وي، وی به پکې، خو دومره هم نه لکه راتا چې ته نه څه جوړ کړي. تعویذګر نه مونږ خدای جوړ کړی، بس که تعویذګر دا کار وکړو به دا کار کېږي، او که هغه ونه کړو نو دا کار نه کېږي، که هغه ونه کړو نو دا کار نه کېږي. تعویذ خیر په خپل ځای هغه بله خبره ده، خو د خدایتوب درجه تعویذ له مه ورکوه. زه یو ځای ته لاړم، یو ماشوم چاره اوست، استاد جی میں سوات علاقه وه، دا ماشوم دم کا دا سینې داسې پړسېدلې وه که نه، میں که لاندې نه پکې بالښ ورکړی دی، میں دا تڼۍ کولاو کې چې مې کتل یاره یو 40 تعویذونه دلته پراتو. میں دا څه شی دی؟ دا خو د الله کلام دی که نه، میں دا ترې لرې کړو، دا غوڼ قرآن ورته دلته وتړه، د الله کلام دی که به دا ترې نه هر څه لرې که، بخاري شریف هم ورسره وتړه، مسلم هم، ځکه د الله کلام دی. ته چې بیمار بیمار ستا خېټه کې درد دی، تا ته ډاکټر وایي دا بسکوپان ګولۍ واله، نو تا هغه خېټه باندې تړې کو خورې؟ جواب راکئ. نه تاسو یې تړئ، په تعویذونه تړئ. ښه په تعویذونو تړلو کار نه کېږي. دا تعویذ زړه ته ښکته کا، مضغوطه یوسا وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. دا پخپل ہوا سینے تحقیق کا. بہرحال جلارے میں تنگی دے، گٹن ملاوے گے، کاروبار بندے، پریشانے دے. سورہ طلاق بیاتوشتم سپارو گورا اللہ وے، کلستا لاری بندی دی، رزق کے پریشانی دے، کاروبار کی پریشانی دی، زندگی نہ تنگوی چرب دے نہ خمالا مرخ دے. نو اللہ ویزان کی تقوی راولنو دا بند لاری برت کلاو کما، دا تاوانو نا برت پا گٹی بانے بدل کما، دا غمون بدل پا خوشالے بانے بدل کما، دا بیچینی برت دزر پا سکون و آرام بانے بدل کما. خزان کے تقوی راولا گناہ پریگے دا. او کل اللہ ویا ایوہ الذین آمنو، دا مجاہدین ہوتا وی اسلام کے دا جہاد نالوی عمل گربلو نشتا. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ او سڑے رالو، او دا اللہ حبیب توی دلنی علی عمل یادل الجہاد. اے دا اللہ پیغمبرہ مالا پدی شریعت کی دا ثواب یو دا سے کارو خیا چھ دا دی ثواب دا جہاد و دا مجاہد برابر وی. نبی علیہ السلام ویلا اجدہو طول شریعت کے دا مجاہد و دا جہاد دا ثواب برابر عمل نشتا. جہاد تا بلا سوک رسو. اگا عبداللہ ابن المبارک رحمہ اللہ فضیل ابن عیاض سا خط رو لے گلو. فضیل ابن عیاض دا غار منس حرمین خانہ کعبہ کیو، او دا اللہ دی یری دمرا جڑلیو چی ریسترگو نا دی اوخ کی راروانی وی دی لاری جوڑے کڑے وی دمرا جڑا بلا سوکو کی. اوار منز یو پیو لاک رے. عبداللہ ابن المبارک ورتوی یا عابد الحرمین لو ابصرتنا لعلمت انک فی العبادت تلعب. وائی وائی غٹے خلیو غٹے خبری. وی اے فوزیلا دا ستا دا توافونا ندی، دا چه تا دا توافونا کیو دا لکون روپے ورطا لگے، او دا یو مزدی چی یو پا یو لاک دے. اے فوزیلا دے خانہ کعبہ کے ناستے و دے سترگونا دا جڑا اوخ کی راروانی دی او دا لاری جوڑی کری دی. وی کین مڑا
که زما عبادت دی ولیدو قسم دی دا ستا توافونه دا جړاګانې او دا یو په یو لاک منځونه به تا ته لوبې ښکاره شي. سبحان الله. ولې وی فرق سره ډېر اوږده خبره ده. وی من کان یخضب خده بدموعه فنهورنا بدمائنا تتخذب. فرق دار ستا دا ننګي په اوښکو باندې لوند دي او زمونږ سینې په وینو باندې لوندې دي. او کان یطاب خیله فی باطل فخیولنا یوم الصبیحة تطاب. وی ته خو په اس باندې کښېنې چې لږ چکر به وو او یې زمونږ چکر په میدان کارزار کې دی. ریح العبیر لکم ونحن عبیرنا رهج السنابک والغبار الاطیب. ته خو چې کله مانځله راځې اوس موږ جمعې له راتلو که نه سپری نه مو کړل دا باډي سپری دی او دا پلانکې سپری دی او دا عطر دی خوشبویانې دی ولګولې. ریح العبیر لکم ونحن عبیرنا. وی ته چې کې طوافونه کې منځونه کې خوشبویانې په ځان لګې او وی زمونږ دا وینه په خپله خوشبوداره ده. سبحان الله. مجاهد خو مجاهد دی که د دې باوجود چې جهاد دومره لوی عمل دی. الله وی یا ایها الذین آمنوا سورہ انفال لے اے مجاہدینو تو خو جہاد کے خپلا ناوی دی کنڈ کڑلا بچی دی یتیمان کل میند دی بوری شوی ستا کور در بدر شو د زوانے نا دی لاسو انزلو د کاروبار نا د دنیا نا پیسو نا دا خپل سر دی دا اللہ دا پارا تلکی کی خو اللہ وی خو یو خبر واورا ان تتقوا اللہ یجعل لکم فرقانا کتا کی تقوار علی مجاہدہ گناہ دی پریخونو دشمن بانے بری اللہ کامیاب کی او چی گناہ در کی وی اللہ تا پا دشمن نکامیابی. نن په موتا دشمن ولی زورور دی ځکه زه ګناهګار ته وم مونږ ګناهونو ته کار ویلی دی. زه دې تاریان یم د الله یره ختمه شوې ده. زم په ګناه داسې زړور ورځم زه یم چې اړو الله شته نه تم په ګناه داسې زړور روان. الله وی وَإِنَّ عَلَيْكُمْ لَحَافِظِينَ كِرَامًا كَاتِبِينَ يَعْلَمُونَ مَا تَفْعَلُونَ. الله وی فرشتے میں مقرر کری دی سچے وے سچ کے دی لکی قلم بن کی گی. اے دا اللہ بندگانو گناہ پر اے کوشش کوا چی گناہ نزانو سا او جاڑا اللہ تا دو گناہ معافی دا اللہ ناو غاڑوی رب دا گناہ را لپنی کو بانے بدل. ہمون بیگاہ درس کی ویلے من امیدہ کی گئے خواہ دا اللہ دا رحمت نچر نامیدی مکوئی. آغا وحشی چی آغا دا اللہ دا پیغمبر آغا دا تر سینے اوشلولا خیال مودے سینے اوشلولا او آغا رازی وَإِنِّي لَنَادِمٌ ویسے خود دیر خپیم خپیمانیم فَهَلْ لِي مِن توبہ زما توبہ با اللہ قبول کی. اللہ آیات رو لے گل اخیرنے خبر ہو رہا اللہ آیات رو لے گل اگر دیر کل آیات دے او اللہ دی مونگا و تاسو حرمین و شریفین و تبوت لے کی وائے آمین. کل چتا لارشی کنا عمری لروانی حج لروانی او کله تا احرام دې تړلې دی او د مکې مکرمې حدودو ته انټر شي او بیا خانه کعبې ته لاړ شي ته طواف کوم تا ته پته ده چې په دې دروازه ورننوځې د خانه کعبې نو د خانه کعبې غلاف باندې د آیات تاله لیکلی دی. خیال چا لیدلی آیات یې لیکلی ومن یعمل دا د خانه کعبې غلاف د پاسې لیکلی دا ما تا ته لیکلی. الله وی ومن یعمل سوءا
او یظلم نفسه ثم یستغفر الله یجد الله غفورا رحیما. اللہ وی زما کورتا زما بندگان ملمان را روان دی نو آورے بندگانو تا ټول عمر گناہونا کړی دی جولے دی دو گناہونو نا ڈکا زما کورتا راوڑی دا او نن زما کورتا راغلے پخپلی گناہ بانے خپیمانے توبو باسے جڑا گانے کے نو اللہ وی ثم یستغفر اللہ. اللہ وی نن ماتا اوخ کی توئے پر سپین کا پن کے زما دو کورنا لگدلے ونی تاوے گے چربا ما معاف کا نو اللہ وی یجد اللہ غفور الرحیم. اللہ وی زما دمخ اعلان دے زبتا سر روغ کوما بخن در تکوما. سبحان اللہ دے معاف. او بلا فیدے آخرنے وارا فیدے خور تقوی دیری دی سورہ مریم کے اللہ وی تلک الجنت اللتی نورث من عبادنا من کان تقیا. اللہ وی جنت بچالا ورکو وی جنت پا میراث کے ورکو. دا میراث ٹکی بانے لگزان پوئے کئی اللہ رب کریم چی کلا کم بندہ پیدا کی ساسو خیال لدے خبری تا دا خبر با کیدے شی تانی اوری دلی ننے کیدے شی پیل ظلو آوری خوا دا زڑغ وگونا ورطا کولاو. اللہ رب کریم چی کم انسان پیدا کی چی آغا ناری ندے کاغا زنانا دا ہر انسان دا پارا ہر بندہ دا پارا اللہ یو کور جنت کی تیار کردے دے یوی جہنم کی تیار کردے دے. کلچ دا انسان گناہگار دے او دا خپلو گناہونو دا غلطی عقیدی دا وجنا دے جہنم تلارشی نو دا چی کم کورو جہنم کیا خدا تا ملاو شو کنا خدا دا یو کور التا جنت کی پاتے دے نو دا آغا کور پا بدلہ کی اللہ دل دا یو مسلمان چی آغا اللہ جنت تا بوتلو آغا مسلمان لا جنت کی خپل کور ملاو شو نو اللہ رب کریم انصاف والا بادشاہ رے دا آغا مسلمان چی کم کور دوزخ کی دے آغا دی کافر لور کی ڈبل او دا دی کافر چی کم کور جنت کی واغا اللہ آغا مسلمان لور کی. نو اللہ وی تلک الجنت اللتی نورث من عبادنا من کان تقیا. اللہ وی دا جنت ڈبل ڈبل چالا ورکوما وی دا خپلو بندگانونا آغا چالا چی چاکی تقواوی. او اللہ وی وَلَقَدْ وَصَّيْنَا الَّذِينَ اوتوا الكتاب من قبلكم وَإِيَّاكُمْ أَنِ اتَّقُوا اللَّهَ. اللہ وی مخی خلقو تم امدا حکم کردو تاسو تم دا حکم دے ان اتقوا اللہ اے بندگانو گناہون پرے دئی ما یابعو بکم ربی لولا دعاؤکم. اللہ وی چی گناہ نکے زا عذاب ندر کو ما او چی گناہ کے بیا بزما عذاب رازی. اللہ دے منگا دو گناہوننا توبہ تائب کی. آخر دعوانا ان الحمدللہ.